السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ گران پختانو د ډیر انتظار نه پس غالبا دو ورځې پس د یو فلم چې کومه غانه ریلیز شوه زه به دا ویم سولو یو بهترین سونګ شوی دی هغه ریلیز شو د یار دشمن دغه په اول در سره دوه درې خبرې کومه دغه کوشش همیشه د فار زمونږ وي چې د خپلو کتونکو د فار د درېمې او څلورمې غانې پورې چونکہ آغا فلم لاسٹ ویڈیو بھی بیا زمونگ دا سنیما چی کم اپڈیٹس رازی صرف آغا والا بیا رکھتون کو سارا خبری کو او بیا چی دا فلم کمپلیٹلی دا آغی سونگ کل سر تا ورسی چی ٹولی ریلیش کی بیا پی ویڈیو کو نو دا غیر سلو رمی گانے پا حوالہ در سر یوسو خبری کو میڈیو لازمی دا ویڈیو ترین پوری بوری چینل چانے سبسکرائب کرے چینل سبسکرائب کرے او دا گھنٹے نشان ور سر ہوئے چی دا سنیو ویڈیو تاستا وقت وقت ملاوی گی دغه کوشش د اختر د فلمونو د فار او د اختر دغه نوې فلمونو د ریلیز کېدو او چې په سینما کم لګېدلی او بیا دغه رسون په حواله ډیرو کتونکو به دغه غوښتنه بار بار کوله چې یاره د فلمونو غانې دا ځل ډېرې زیاتې لیټ شو دا چللی واغه چللی نو هغه هر ویډیو کې دغه خبره مونږ کلیئر کړې ده د خپلو کتونکو سره د یار دشمن فلم څلورمه غانه ریلیز شوه چې د یو نوي سنګرې آواز دی طالبان چې د نورو فلمونو کې یو غانه نیمه هم نوره ویلېده یسما نور چې یو نوې فیمیل سنګر ده چې دغه سونګ پکچرایز شوی دی یوازې په دیدار ملتانۍ باندې چې پکچرایز شوی دی آواز دی د یسما نور چې د یار دشمن څلورمه غانه ده فلم ډیر زیات ښه روان دی خو چونکې پوزیشن لږ ګوټې کمزوری دی نور د اختر فلمونه خروان دی دا اختر کو تیار دشمنی وے کو چرتا خانے چرتا پخیرے ہوئے کو پیخور زما دے کو بندیوان ہوئے دار یو خپل خپل رسپانس تے یو خپل خپل زگے دے سوک تے چار ڈائریکشن فخے سوک تے چار ڈائریکشن فخے نو ډیر زر بردغی انفارمیشن امراش چیار کم فلم پوزیشن تر لاسه کو کم فلم په ټاپ راغی دا صرف دا سلور میں گانے په حوالہ یو سو خبر ستاسو سره مې شریک لې اسمان راکو اجازه تلوی الله پامان.